أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن يجهر بالتسمية دا کار کول مکروه دی چې په لمانځه کې بسم الله الرحمن الرحیم په زور وایي و تامین او آمین په زور وایي یا د الحمدلله څخه وروسته بیا آمین ویل دا په زور ویل دا کار مکروه دی. وان دا یتم القراءة چې پرکې قرائت پر رکوع پر رکوع کې قرائت پر رکوع کې پر کول دا کار مکروه دی. ویني الحمدلله چې وایي سورت چې وایي دا سورت یې پر کړی نه وي رکوع لکللی پر رکوع کې هغه پرکې نو دا کار کول چې دی دا مکروه دی. وان دا يعد شماري آیاتونه او التسبیح یا تسبیحونه او سورت یا سورت یعنی عد شماری بالاصابع په ګوتو سره ګوره یا تسبیح پر رکوع کې یا د غیر تسبیح په لمانځه کې یو ځای ویل دا یا سورت آیاتونه دا په لمانځه باندې دی پر ګوتو باندې شماري چې دا یو دا دوه دا رقم شمارل دا کار مکروه دی عند ابي حنیفه په نزد امام صاحب رحمت الله علیه. وقال یاران وی لا بأس باک نسته به په دې سره ورسته من مشایخنا د مشایخ زمونږ څخه من هغه څوک قال چې ویل دي لا خلاف نسته په تطوع په نفلو کې هغه په نفلو کې کچیر دا کار وکي پروا نه کی انه دا چې دی لا یکره ندی مکروه پدې کې ومنهم د دې سمانه هغه څوک قال چې ویل دي چې الخلاف خلاف چې دی په تطوع په نفلو کې دی. ګوره بعضی وایي چې دا اختلاف چې دی دا په فرض کې دی چې کچیر په فرض کې دا تسبیح یا سورت آیاتونه دا پر ګوته باندې به نه شماري دا مکروه دی. او بعضی بیا وایي یا په نفلو کې هم دا کار کول چې دی دا مکروه دی. لا فی مکتوبتی نه په فرضو کې قال ویل دی ابو جعفر فیهما په دواړو کې یکرو مکروه دی هغه په دواړو کې مکروه دی که فرض به کنه په دغه کار کول چې آیاتونه پر ګوته شماري یا تسبیح پر ګوته باندې شماري دا مکروه دی. وفي خاقانیه او په خاقانیه کې وایي ان غمز کچیر اشاره وکي برؤوس په سرو سر الاصابع د ګوتو په سرو باندې اشاره کوي لا یکرهو دا کار مکروه نه دی. دی وای و فی موضع آخر په بل ځای کې راځي لو احتاج کچیر ضرورت لري الیها ودیته یعنی دغه شمارلو ته کچیر ضرورت وي کما فی صلات تسبیح و د صلات تسبیح المنج کوي په هغه کې هغه تسبیح زیات ویل کیږي نو کچیر دغه شمار نه ورته وکي پر ګوتو یا په شی باندې اشاره نه وکي د څه غلطیږي نو دا رقم بیا د لپاره چیز دی جایز دی. عدها شمارل دغه تسبیح اشاره په اشاره سره بالانامل په سرو سره د ګوتو او بقلبی یا په زړه سره ويكره مکروه دی ان دا یتکئ چې تکیه وکي علی الحائط پر دیواله باندې ځان پر دیواله باندې تکیه کې دا کار کول مکروه دی او علی حصا یا پر لکړه باندې لکړه ور سره پر دی باندې ځان تکیه کې دا کار مکروه دی اتکاء په تکیه کول سره لا من عذر مگر نه د عذر کوي عذر ورته ول سړی ول بیل دغه نسو درېدل بیل دغه نسو کول یا سره په لوګر دی غزارې دی لا سي پر دیوال تکیه کې بیا پروا نه کی ګوره عذر ولرالي که عذر نو د ځان تکیه کړیو بیا د لپاره دا کار چې دی دا مکروه. وان دا مکروه دی یخطوه چې اخی خطوات قدمونه اخستن په لمانځه کې پر لمانځه ولاړ دی قدم اخیدو روانیږي دا کار کول مکروه دی بغیر عذر بلا عذر او کچیر عذر ورتوي بیا پروا نه کی. هذا دا چې دی اذا هغه وقف چې ودرېږي دا مکروهواله په کم حالات کې دی چې دی روان وي قدم اخی د هر قدم پر اندازه باندې هم درېږي یعنی ودرېږي پر هغه باندې هم ودرېږي دا کار کول مکروه دی. بعد كل خطوه ورسته در هر قدم چې هر قدم د اخی پر دازه باندې دریږي ورته نو دغه درېدل د لپاره مکروه دي. و الا يقف کچیر نو دریږي د غیر وانسي تفسد بیا خو کسر المنز پاسیدیږي. ګوره دغه قدمونه اخستل چې دی بیا هم پر هر قدم باندې ځان تکیه کې انتظار وکي نو دغه المنز په دې باندې په لمانځه کې مکروه دي. او کچیر دی نو دریږي د غیر وانسي قدمونه واخی نو دا کار چې دی تفسدو فاسدی د المنز اذا كان کچیرو غیر عذر بلا عذر. ګوره که عذر نو ورته دا کار وکي. ويكره مکروه دی التمایل تمایل کژدل علی یمینه ورسته طرف ته مرتن یور او علی سراب و چپه طرف ته خرابل پلا یور ورسته طرف ته د کورس بیا و چپه طرف ته د باز کسان کته شپام کړی وي نو دی یار پر راسته طرف باندې داسي بیا پر دبل یو خو بل خواته زنګو کیږي نو دا کار کول چې دی دا مکروه دی. ګوره که عذر ول د عذر په خاطر باندې خو هغه کارونه چې مکروه کارونه دی هغه ورته جواز ورته پیدا کی عذر نه بعض کسان دا رقم کیږي نو دا کار کول چې دی دا مکروه دی. ويکرو مکروه دی اخذ القملتی را اخستل د سپږ نیول دا کار کول چې دی مکروه دی. او البرغوثی یا د کیک نیول
دا مکروه دی. وقتله وجل دغه مکروه دی چې سپږه یا کوي که په لمانځه کې وژني دا کار مکروه دی. او دفنه یا پټول د دې دا ځای پټوي یا شخوي دغه کار کول مکروه دی چې د دا ځای څخه چې یا د سور کیږي یا د کیږي د یو ځای خوندي وساتي په ګوتو کې نیولي دا کار کول چې دی مکروه دی. ولا باس باک نسته بقتل په وجل سره حیتی د مار ولا اقربی د لړم د دې وجل په لمانځه کې پروا نه کوي. قالوا ویل دي هذا دا چې دی اذا لم يحتج کچیر احتیاج نو الى المشي وتک ته ګوره کچیر تک نو د دې ځای سره روان د ماجد را بل سره روان دی مار وجنی یا لړم وجنی دا کار به د به دا کار دار کم نه کوي. ولا الى المعالجه یا معالجت او علاج کولو ته چې ضرورت د دې وی چې د یو خوړی دغه چې د دې ضرورت نه کی پیدا ګوره د دې څه کمر کی دا مار یا لړم دا پروا نه کوي. فما اذا احتاج کی ضرورت په مشا ولاړی وعالج دوا وک علاج وک تفسد د المنسپاس بل ضرورت کې دا کار وکي نو دا په دا باندې غسل منځ د میانه ولاړی. و یکرو مکرو دی ترکو پر شول تمانیتی د آراموالی پر رکوع و سجود یعنی په سجده کې آرامیدل د سجده باندې د ارکان د اندامو آرامیدل دا کار کې پر شوی نو دا چش دی دا مکرو دی. پر رکوع په آرام باندې نو وکړ د غیر علی بس دغه چابک رکوع نه آرامتیا بدن پیدا کنه شي دا کار مکرو دی. و تکرارول سورت دی و سورت په فرض کې یو سورت همیشه ویل په فرض کې اذا كان قادرا على قراءه سوره اخرى ګوره دا ځای په یاد لره که چیر نور سورتونه د دز دا نور دغه و د یو سورت ګرد مروایی پر نور قدرت درلودي نو دا کار کول چې دی همیشه د لپاره مکروه کار دی. ولا یکرو مکروه نه دی په تطوع په نفلو کې کچیر دا یو سورت وای ګرد مر یو سورت کې وای په نفلو کې پروانه کې صحیح دی. و یکرو مکروه دی تطویل اوږدوالی رکعت د اولاد اول رکعت علی ثانیه پر دوم باندې په تطوع په نفلو کې اول رکعت پر دوم رکعت باندې اوږدول دا مکروه دی الا اذا كان مرويا کچیر مروی نو روایت مطلب نو راغلی د حدیثو کې چې دا رکعت په دې رکعت کې بدا شان وای دونه به اوږده دا بلکې بدا شی وای داس که یو روایت یا یو حدیث نو راغلی بیا دا رقم پر اول رکعت پر دوم باندې اوږدول په نفلو کې دا مکروه دی. وتطویل اوږدوالی ثانیه د دوم رکعت په جميع الصلوات په ټول المنځو کې مکروه دی چې دوم رکعت اول رکعت لنډ وکي دوم رکعت اوږد وکي یعنی دغه کار کول چې دی دا مکروه دی په ټول منځو کې که فرض وي که نفل وي کار شي په ټول کې دا مکروه دی. او که چیرې دی وي یو چا سه یو رکعت اوږد سي یو آیات کې ووایي یا دوه آیات کې ووایي زیات درغه اول رکعت پروا په دې باندې نه کوي او که د دې څه زیات سي بیا مکروه جوړیږي. و یکرو مکروه دی نزو کشل قمیص د قمیص والقلون سوتی د خلی ولبسهما د غسلو د دې یعنی پر سر باندې خله جنې لاس ود د خله راپورته کل پر سر کول دا مکروه دی. یا قمیص په لمانځه کې وکړي یا په قمیص په لمانځه کې واغوستي دا کار کول چې دی دا مکروه دی. بعمل یسیر ګوره دا خبره هم یاد ساته په عمل یسیر سره او کچيري په عمل کثیر سره سي بیا خو بالکل دغه المنز پاسې دی المنز بیا په دې باندې د منځ و یکرو مکروه دی انده یشم چې ولګي طيبا خوشبوئی ولګي په لمانځه کې ولاړ بس خوشبوئی پر ځان باندې ومرجي ولګي او يرمي یا توکي وزاقه ناړي په لمانځه کې توکل او نخامته یا غړنګ ګرول به په لمانځه کې پز سن کړي یا ګرول به توکل په لمانځه کې دا کار کول چې دا مکروه دی. په لمانځه ولاړ اختو حالت یو توکي یا پز سن کې دا رقم یا ناړي توکي دا رقم دا کار کول چې دی مکروه دی. و اندا مکروه دی یروح چې باد وکي هوا وکي به ثوب په جامه سره یعنی پر ځان باندې یو جامه دی کې د ګرمۍ د وجه او بمروحتن یا په پنکا سره مرتن یو وار یا پنکا یو پاتپکا یو ځان ته یو کاټن یو شی د مختنی ول یا د بازي دغه پي کوړته ویل کیږي دا ځان ته وي یو وار او مرتين یا دوه وار. وان روح 3 مرات وینکه یو وار یا دوه وار دا کار وکي دا شی وزن ته دی کې دا مکروه دی. او ان روح 3 مرات 3 وار کې وکي متوالیات په لپسې تفسد فاسدیر کې 3 وار دا پنکا یا دغه پيک وزن ته وواهي په لمانځ کې په لمانځ ولار دی د وزن ته وواهي نو دغه المنز د فاسد سو. وان دا مکروه دی يرفع چې پورته کړي وي کوم هو لستونی ال المرفقین در څنګهلو پوری دا بعض خلکو در څنګهلو پوری لستونی را پورته کړي وي د په لمانځ ولاړ دا کار کول چې دی دا مکروه دی. اندا لا یزع چې نکشیر دی د هولاس په مواضعها په خپل ځایو کې الا من عذر مگر نه د عذر سره. واندا مکروه دی یقرأ چې وي القرآن قرآن په غیر حالت القيام د ولاړ سماسه اوس
قرات خو چې دی هغه په ولاړ کې ویل کیږي د په بل رکن کې وایي دا کار کول چې د مکروه دي. واندا یا ترک پرېږدي تسبیحونه په رکوع په رکوع کې او سجود په سجده کې. رکوع وکي وای تسبیح په رکوع کې سنت دی نو به نه وایم هغه سره پرېږدي نو دا کار کول مکروه دي. که په سجده کې پرېږدي که په رکوع کې پرېږدي نو دا مکروه کار دی. واندا ينقص چې کم کې من 3 تسبیحات در 3 تسبیح په رکوع کې او سجود په سجده کې. په رکوع کې در 3 تسبیح کم تسبیح ویل مکروه دي. 3 به خامخا وایي ګوره 3 به هغه کم اندازه ده بیا 5 ویلای شي ویم ویلای شي پر تاک باندې بس در 3 به کم نه که رکوع وي که سجده وي که کم ووایي در 3 تسبیح دا مکروه دي. واندا یاتي چې راتګو کې بالاذکار په ذکرو سره المشروعي اتی چې راغلي دي فی الانتقالات په هغه ځای کې لکه سمع الله لمن حمده یا ربنا لك الحمد دا بعد ورسته تمامي در پر کېدو انتقالي در نقل کېدو د یو حالت سبل حالت ته ځي. اوس د رکوع سمع الله لمن حمده ته ځي په دغه حالات کې دغه ذکرونه چې کوم راغلي دي دا ویل چې دي دا د یو ځای او بل ځای ته نقل کېده یعنی انتقال و انتقال. و په دې کې کراهتان 2 کراهیت دي. ګوره ترکها پرېښول دي دغه ذکر چې پر کم ځای باندې ویل کېږي یو خو دا ځای پرېښول دي په موضع یا په خپل ځای کې. ګوره دا سمع الله لمن حمده دا په ولاړې چې دا درېږي ویل کېږي او دی اول ودرېدی بیا سمع الله لمن حمده وویل نو دې کې یو دا پرېښول د خپل ځای سره دغه پرېښوي دا ذکر پر خپل ځای باندې نه وکړي دا یو. وتحصیلها او بل حاصلېدل د دې رالو په غیر موضعه په ما سوا د خپل ځای کې. خپل ځای خو دا دی چې دی د سمع الله لمن حمده ته چې پورته کېږي سمع الله لمن حمده دا به وایي په دغه حالات کې به پورته کېږي دی چې صدا ودرېدی سمع الله لمن حمده وایي د خپل ځای سره دا ذکر بدل کړي پر بل ځای باندې په دې کې 2 مکروه رااله 2 کار په دې کې وکړ. یا ربنا لك الحمد چې ویل کېږي دا به دی په ولاړې ربنا لك الحمد مو وایي بیا به الله اکبر وایي سجدې له بځي د ربنا لك الحمد په حالات کې دی روان و سجدې له خپل ځای څخه دا بدل کړي نو دا کار کول مکروه دي. ويکرو مکروه دي اندا يمسو چې ماسه کې عرقه خلا پر دا تندې او پر مخ باندې خلا د اراده کې وای څنډي لیر کې دا ځاسه و په ترابي په خاور کې مخ په خاور وي عن جبهه تی د تندې په خاور وي دا تندې په لاس دی پر تیر کې په اثناء الصلاه په مابین کې د منځ ګوره په جماعت په منځ باندې په منځ ولاړ وي. و په تشهود په اتحیات کې قبل سلام د مخدر سلام یعنی که څم په اتحیات کې د مخدر سلام د نه ګرځول هم د پر تندې لاس را دی کې یا د خلا دی کله دا کار کول چې دا مکروه دي. ولا باس باک نسته للمتطوع د پاره د نفر المنفرد یوازې چې څوک نفل کوي داغه د پاره بیا باک نسته. اندا يتعوذ چې اعوذ بالله وای په دې وینا باندې من النار اعوذ من النار دا وای او اندا يسأل چې سوال وکي رحمت د رحمت عند آیات الرحمت د آیات د رحمت رالی د په دې کې سوال وکي چې خدای ته رحم را باندې وکړه دا پروانه کې او استغفر یا بخښ او غواړي د الله تعالی څخه په منځ کې یعنی په د نفل په حالات کې دا ګوره چې یوازې سړی نفل کوي او ان کان کچیرو په فرض کې یکرو مکروه دي. او عمل امام والمقتدی مقتدی فلا يفعل دا کار دي نه کوي چې دا غوښتنه کوي یعنی یا د رحمت آیات راشي د غوښتنه د رحمت وکي یا د مغفرت آیات راشي د غوښتنه د مغفرت وکي دا دي نه کوي لا په فرضي نه په فرضو کې ولا په نفل نه په نفل کې. ګوره که امام مقتدی دواړه یو ځای سره ولاړ وو بیا دا کار نه کوي. کچیر منفرد و دا کار وکي په دې باندې باک نسته دا کېدلی شي. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الامي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.